नन राजू दर संगा प माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल प्रोग्राम के अलाइनमेंट रे नो अलाइनमेंट की डेयर मुहिम खबर दी लगे कि तासु गुरी टॉप अलाइन दी सेंटर अलाइन दी या मेडल अलाइन या आखिर की बॉटम अलाइन दी अंदाज़ शान पति की राइट लेफ्ट सेंटर राइट द पोजीशन दी दाद लिखने सर तालुक साथी लगे गोरे तास दे औरो अंदाज़े दी जना जाता वाले हमश कर जा अंदाज़े तास से तुम्हें न बेदे तकपला लिखे हाइट सुना बकार दे न आगा अंदाज़े तास ज्यात के या कम के दी जने तास द कदम अंदाज़े जाता वे कम वाया داشن تا اندازی من زیاد تولی کم اولی شو اس که بدیزی که زولی که مثال آیدی می اولی کلا بیم اولی کلو نیم ما اولی کلا فر اگزیمپل امپلائی نیم دیاغو پوست سیلری بونس توتل اول دل تو گوری دا لیکن ہے پچپ طرف کے براتا دا سل پچپ طرف کے براتا کمنگا دا لیکن ہے دا سل پا دے منس کی پکاری نو تاس براشی پا دیز کی بس سینٹر بانے کلک گئی اس دا لیکن ہے منس را دا لیکن ہے دا سل پا منس کے دا انداشان کدا پا رائٹ کی پکاری نو بے بدید پا رمنگا پا دے الائن رائٹ بانے کلک گو اماغا لیکن ہے با چرے کم طرف تراشی رائٹ طرف تبراشی کہ سینٹر کے بکارے سینٹر کا رائٹ کے بکارے رائٹ او کہ مثال پڑھا وال سر دا لیکن گورے کہ تاسو گوری منس کی دا ہو دا سل پا بٹم ساہا کی دا بٹم ایریا کی دا کہ زدی تلک بارڈر ورکم نو بیا با منگ تخپا تولا گی گی تاسو گوری دا لیکن دا بٹم طرف کے پراتا دا دے بارڈر سر ٹچ زویم نا دا بایت پا دے منس کی دل دا منس کی ناغیر پار تاسو پا برانی ساہا کی میڈل آلائن مانے کلک گئی نو دی با لیکن کم طرف تراولی دی با لیکن منس تراولی کسی مثال ٹاپ آلائن مانے کلک کما لیکن با پاس طرف تراشی او که فر اگزیمپل دا لیکن پا بٹم ایرے کی غارم بٹم ٹاپ او داشن کم پوزیشن کی جس تاسو بکاری اغا پوزیشن کی تاسو آغستایشی نو دری برخی دی ٹاپ طرف تراولی سینٹر تراولی یا بٹم تراولی لیفٹ طرف تا سینٹر تا رائٹ طرف تا نو دا پوزیشن دی تا سے استعمال ہوئی بید اگین ارس تا تا سو دام کولی شی چی دا لیکن اکا پا بٹم کی سی دا دی سائیڈ کی اورینٹیشن ہوئی کولی شی لکا انگل کنٹاور کلک وائس بانے کلک کئی تا سی دا لیکن اپا دا سرازی موسا یا فر اگزیمپل دارا کمیرا والو یا دینا علاوہ ورٹیکل ٹیکسٹ یا منصر فر اگزیمپل روٹیٹ ٹیکس آپ یا روٹیٹ ٹیکس ڈاؤن او کہ بلکل بلتا غفر حالت کی بکاری نو پارمیٹ آلائنمنٹ بانے با کلک کم او دیز کی باز پکت سپر ہولی کم دی بزان سر اوکی کم نو زمنگا اگا آلائنمنٹ با دی برابر کی او ترتیب سر بائی راول دا آنین ورس تبیا پدی کی ڈیکریز او انکریز والا اپشن دی نو دا دی مقصد منگ سردائی لکا تاسو اکثر اٹیم دا نیم پچپ طرف کی دی خو لگی دی طرف تراول لگ بلکل سندر کی نراولو لگی دی طرف تراولو ای داشن دی طرف تراولی دی طرف تراولی نو دی دا پار دا ڈیکریز او انکریز اپشن منگی اس کو بے پاتی شو پدی کی لیپ ٹو رائٹ ٹیکس ڈیریکشن نو دا پا ورڈ پروگرام کی استعمالی کی دلتا نہیں اس کی گی پدی کی لیپ ٹو رائٹ مطلب دارے گوری دا ایکسل پا پلا آٹومیٹکلی چینجنگ کی لیکن تاسو انگلیش لکھنا ہو کئی کیونکہ پختو لکھنا کن پختو لکھنا ڈاریک دا سل دی طرف نہ ہوش ما ڈیریکشن نرے بدل کرے پلا بدل شو اگو چی دارا چی ایکسل پا پلا ڈیریکشن بدلی نو پدی کی دا ضرورت نشتا چی پختو دا پارا ترائیٹ انتخاب کی انگلیسی دا پارا لیپ پدی کی تیار انتخاب دا کانٹیکس شوئے دے کانٹیکس دا مطلب داری چی allow excel to choose
the paragraph direction based on the language that is being typed. مطلب داري چې دا به د ژبې مطابق پلا direction کې کوم ژبه چې موږ لیکو هغه خپل بدلی را بدلی. نو دې کې د دې left to right یا right to left د دې د انتخابولو هیڅ قسمه ضرورت نشته دی. په دې کې ډیفالت تاسو کانټیکس انتخابوي. نو د دې مطلب بدای چې کله لیکنه کوو نو پښتو لیکنه به پښتو لیکنې ته ځي او انګلیش لیکنه به انګلیش ډایرکشن ته ځان بدلی. بل ګوري یو خبره پرې کې موږ سره دا هغې ته ویل کېږي را ټیکس. لکه ما ولیکل آی ډي او د هغې نه وروسته رالم دلته ما ولیکل داسې یو نوم مې ولیکلو خو دا نوم ډېر غټ دی. مثال محمد اسرار الحق عارف زی او نه ځایږي دې ځکې باید دا په دې سل کې زایش. نو په دې به کلیک کړي نو دې به تا ته دا نوم یې لنډې راښکته په همدې سیم سل کې درته راښکته کړي خو دا سل کې دا نوم ضایع کوي. نو یو نوم که چېرته نه ځایږي د هغې د ضایع کولو لپاره دا استعمالو خو دا بیا دا کالمونه او دا سلونه غټوي درته نو دې دپاره دا مه استعمالوئ. خاطر کړل چې دې الائنمنټ باندې کلیک کوم دې کې یو ټیک مارک دی هغې ته ویل کېږي شرینک ټو فټ. کله چې دا ټیک مارک تاسې ولګولو او دې مو کې کړو نو نوم به وړوکی شي او دې د ساحه سلیکټ کړئ. داسې زویم دې ساحه کې چې کله څوک نوم لیکي دا ټیک مارک ولګوئ دا اوکې کوي. نو دې مقصد بدئ که څوک نوم لیکي مثال ما ولیکلو احمد احمد وړوکی کېږي داسې که هغه ځایږي. خو که مثال څوک په دې کې لیکي چې محمد خان ولی نو ګوره اتوماتیکلی ځان وړوکی هغه د سل مطابق ځان په خپله برابرې در سره. نو داسې طریقه صحیح ده او دا طریقه صحیح نه ده ځکه دا زمونږ دا نومونه په دې کالمونو کې بعضې واړه کالمونه به روګانې به او بعضې به غټې روګانې. هغې نه وروسته بیا موږ سره په دې کې یو بل ټیک مارک دی یا بل آپشن دی هغې ته مرج ویل کېږي مرج ان سینټر. که تاسو چېرته د دې نه بره چېرته رو اضافه کول غواړئ نو تاسو دا رو د سلیکټ او کنټرول شفټ مثبت سره دې اضافه کړئ. کنټرول شفټ مثبت علامې سره یوه نوې رو اضافه کولی شو دا رو شو. که بله اضافه کړئ نو بله اضافه کړه راشه کنټرول شفټ مثبت علامه وای دی به اضافه کی. زما دا برنی سلونه ګور دی کی یو دوا دا سلونه دی دا ټولو نه یو سل جوړ کا سلیکټ کی راشه پرې کی مرج ان سینټر باندې کلیک کی. مرج ان سینټر مینز چې یو ځای به کی او لیکنه به د منځ نه شروع کیږي. لکه ځنی کی مزیکس نو دا سیکس لیکنه ګوري پرې منځ نه شروع شو غره ما منځ نه ده کړي خپل منځ کې وا نو ګوره داسې یو سل دی دا تاسو ته یو کلر هم ورکولی شي. مثال دا کلر که موږ دا سلونه سره یو ځای کول غواړو نو را به شو په دې کې به مرج ان سینټر باندې کلیک کوم دا سلونه به دې اټومیټیکلی یو ځای کړي. که زه د هغې لپاره کوم کلر اچوم نو دې ځنه کولی شم یو کلر هم ورواچوم. مثال دی کې تاسو جمله لیکئ زیا انسټیټیوټ آف کمپیوټر ساینس. کله دې رونه بره بله رو په کاري نو کنټرول شفټ انټر بله بله رو راشي خو دا به مرچ کول غواړي نو را به شي مرچ ان سینټر باندې به کلیک کړو دې به مرچ. اوس ګورې په دې کې یو کار دی. مثال دې کې ځنې کوم چې کمپیوټر ساینس ډیپارټمنټ امپلایز سیلریز شیٹ یا شیٹ بولو مداسی مکمل جملی د پاره بتاسی او سو سره را لای او اب مرج ان سینٹر کو خو بدی کیو مرج اکراس دی. د مرج اکراس د مطلب مونږ سره دا دی کوم دل تولی کوي دا یو سو سره ما سره کړل او زرالم دل ته ویل کل مرج ان سینٹر باندې مکلیک او دې کې مولیکل ریمارکس.
دابلک برابر کومنگا داس او دل دبا داس لیک کمی دیر پارا بم خیر دی یو دی پارمیٹ بور کم دا پارمیٹ شو بادر بم مرد اس خبر دار چی دا ریمارکس خود بدار یو شخص دا پارا لکل کی گی یہ دی مخیتا نو دل دا دری سل دی باید دا دری سلو نسو سلو نو جوڑ شو یو نو دا ار یو دا پارا چیز یو یو سل جوڑم دا سخت نا دا سخت دا کنه مونتا زکر دا یو دا جوڑ کم سیر پدی کلک کر یا خود جوڑ شو بے بدا بل تو دا سی مثال یو زیر کے بے بدا بل یو زیر کے دا زمان دا پارا لگ سخت دا آسان طریقہ دا کس دا ٹول سلک کم او دیز کی مرین سندر بانے کلک کم نو دا خود ٹول یو سل شو زمان خود سے نو بکار زم پدی کی دا ورٹیکل سلونه نه دی دا ورٹیکل روگانی کالمونه یا دا ورٹیکل لین دا ختم کا او دا هوریزنٹل لین نه دی دا دا لین پرې دا نو مرج اکراس باندې کلک کئ نو دی بچری اغه ورٹیکل لین تی ریموو کی باقی نور لینونه بسنګ کی د سره لکه دی کی ګوري دا ساحه د زمې را دی دا ساحه به دی زه پرې مرچ خو دیم باید مرچ دی زه پرې دیم دا ټول انتخاب کده سی او مرج اکراس پانے کلک کئی نو مرج اکراس دا کار کئی چستا دا اری او ورٹیکل لین پری دی ہوریزنٹل لین پری دی او پدی کی چکم ورٹیکل لین اغتی سنگ کی اغتی ختم کی نو دا دا مرج اکراس او دا مرج ان سینٹر تر منز فرق دے گورے یو فرق پانے بیم پوی کوما لگا دسی پر کی دی لگا زو دا سلونا سلی کوما کنے دا سلو کم مرج ان سینٹر پانے کلک کم دا ٹول یو سل جوڑی او کمرچ اکراس پانے کلک کم نو دی سکی دی دا ورٹیکل سلونا ختم کرو او دا ہوریزنٹل سلی بکی سنگ کرلو آگے پرے کرلو دا دا دی کار دا غین ارس دوی پدی کنی مرج سیلز دا مرج سیلز او دا مرچ ان سینٹر تر منز فرق نشتا یوازی نی فرق کی دا دی چی دی سر سینٹر موجود او دی سر سینٹر کلمہ نشتا یعنی مقصد داری ہوئی کتل چیتا یو سو سلے سر مرچ کے دل ترازما دا یو سو سلے سر مرچ کم نو کہ پدی کلک کم لکنے دا من نو شروع کی گی او کہ چیتا مثال پدی کی مرچ سلز بانے کلک کم نو لکنے بدا چاپ طرف نو شروع کی بس صرف اندہ یو فرق لری نور کم خاص فرقی نشتا او کہ دا ما مرچ کری او بیرتا دا مرچ نیو باسما ناغیر پارا او بے بچی بانے کلک کو منگا ان مرچ بانے بکلک کو بیرتا بدی مرچ نوزی او ماغا انڈیویجول سیلز بدی کی راشی مونگ سر بیدل تا تاسو گوری کلز چی پدی الائنمنٹ بانے کلک کم نو دیدی پا داخل کی بیا اپشنیش تا پدی کی اولنے اپشن دی ہاریزنٹل دوائم ورڈیکل دی اسن دی سی وئی لکہ دا لکن دا نو اول دا لکن باید دا خمال دا مخامو خم ویلی لیکن باید ورٹیکلی سینٹر کی دا اوکی کے منس کے شکر لیکن دا آپشن ہے دا آپشن مخ کی دستو گوز داش نو یاد دیزی نا ورٹیکلی سینٹر کی راولے گوری سینٹر کی نا مثال بٹم کی راولے دا لیکن تا سنگ راوست الگواری ٹاپ کی راولے ٹاپ کی برازی یا مثال بری کی جسٹیفائی کا جسٹیفائی دا سی لکا دو دری لینے لکنے دا غی لینے سرون سر باید یو شانتے مخ کی اروس طریقہ نہیں دی ڈسٹریبیٹ دی توی تقسیم اول کل اچھی لکنے منگا تقسیم او ڈسٹریبیٹ مطلب دا لکنے منگا دل دا سپر زالا ما سپر ڈسٹریبیٹ سے توی دا ورٹیکل ڈسٹریبیوٹ دے دا بس مثال ڈیفالٹ سینٹر کے عالم دل تتا سپدیس کیوں گرے ڈسٹریبیوٹ شتا دا ڈسٹریبیوٹ دی مطلب داری چی دا لکن با تقسیم شی پدی سل سمر چی دا سل دے امغون با دی رازی نو دا دونو نی یوز کی گی با دی کی زیادتر پدی کی یا سینٹر سینٹر منگی استعمالو یا مثال لیفٹ رائٹ استعمالو یا جسٹیفائی استعمالو دا شین منگا پدی کی زیاد استعمال پدی کی دا فیل اپشن دیر پر استعمالی کی لکھ گوری یو سٹار میں دلتا کی خودو یا یو علامہ زویم دا ریپیٹ کا تکرار کا تردیز ہے پوری راش پدی کی تاسو پدی فیل بانے کلک کی دیو کی کی دیو آغا سٹار تکرار کی دیزے یا مثال یو بلا علامہ دا مینس ایکول علامہ
دا اکول علامہ باید پا دی سلونو کی تکرار شی نو دیر پارا با دی فلمانی کلک کو کی بی کو دا با تکراری نو یو عدد تکرار اولو دا پارا با تاسو استعمال ہوئی فل با استعمال ہوئی باقی دا آپشنی چکمی دی مثال رائٹ لکن رائٹ طرف تراوالی یا فر اگزیمپل با دی کی لیفت لکن لیفت طرف تراوالی نو دا حدل دا تا استعمالوی ری یا دی تاسو کوئی یا دا غی جنہ کوئی دا کم خاص فرق پر ایک نہ کوئی او کدا لفٹ جن روانه منو دا لفٹ تر تر از او کدا لفٹ طرف نه لک دی فراولو نو دیر پر انڈنٹیشن دے سن انڈنٹیشن بکار دے دومر لگا دی اس کتا است چما وی دی نو ما خبر اینه نه بیره اوس دی وغیت انڈن کلک کلی دی زبا سینٹر کے والا بل بل کی راپ ٹیکسٹ دا راپ ٹیکسٹ ہما تا است بدیز کی وی دلتا راپ ٹیکسٹ دری کار انداو لکه تاسو نو مولی کلو مولی کلو محمد ولی خان دا نوم نه زیږي د دې پر راشي دا ټیک مار کولې دوی دي ځان سره کې کې دا نوم بری ځای او که تو چې نه دا نوم به په دې طریقې سره ځای نه شي شرینګ ټو پټ دې پر استعمالي کې چنوم ځای کې خدا اغلی کني سایز کما دې پر به موږ سه استعمالو دې پر شرینګ ټو پټ استعمالو او دا مرچ سل دې پر موږ یو سکو چیو دو سیل روالا او آغازان سر مرچ کلا کسنگا چی مرچ سیل داو دا شند دی ٹک مار کارم هم داره چیو دو سیل بدی را علی و آغا بسر سنگا کی دو آدری سالور سیل بر علی دا بسر یوزه کی دا باہر کمی چکمی خبری اکری دی داخل کی بیارا وستی دی ٹیکس ڈریکشن میوی کنا چی پدی که دا لیفت و رائٹ انتخاب ضرورت نشت زکر لینگویج پا خپل باندی بدلی گی دی که بیوازی چھ انتخاب ہوئی تاسی کانٹیکسٹ یعنی کہ تصدیس کے پری سیل کے اس پختو لکھنا کوئی گورا پختو لکھنا پخپلا او کہ انگلیش لکھنا کوئی انگلیش لکھنا پخپلا یعنی ڈائریکشن پخپلا بدلے گی دا دی ضرورت بنی چمنگا دا دی دا پارا ڈائریکشن بدل کو دا ڈائریکشن دا بدلولو ضرورت زمنگ نشت نو دا آغا افشن دی کم چی باہر دی نو آغا داخل کیا ہم شتا منزر بے پدی کی دا ڈگریز دی دا افشن میں تاستوی لی دلتا مخامخ چکم دا آپشن دی نو دیوی وی تسومن طریقی سر دا گواری چی دسی پا ترس باندی راشی این دا لیکن تا دسی گواری نورم تا زیتا ولی کم اولیش او که ندی پا کار نو بیابا دی ڈیگریز کی سور دا ولی کمانگا صفر بیتو نو الائنمنٹ دا صرف دی لیکنی اغا پوزیشن خی او ڈائریکشن خی چستا دا ٹیکس پا پا کم پوزیشن کی او پا کم ڈائریکشن خی دا سر نمبر ڈیری او مهم ٹاپک دے نمبر دا دیر پار استعمالی گی چمنگا دا پیسو دا پارا کرنسی انتخاب او یا مثال دا یو نمبر دا پارا فارمیٹ انتخاب ایکسل کی داری ضروری خبر ہے پدی کی اولنی خبر ہے پدی کی دا در کرنسی لیکن تیسر پدی کی ارازی مولی کل خالد راغلو دا دا پوست ایڈمین دی دے سیلری دا دے بونس دی ایکول دا بروالی جمع علامہ بکی دی سر بے جمع کے انٹر بے دا پرمولی دی ریپیٹ دا پارا بکم شارکت استعمالو کنٹرول ڈی دا بے استعمال نو دیو پخپل بانی مثال که یونس سائنده که رازی آغا فر اگزیمپل فائنانس وی او دا آغا سیل ریدل تمونگ لیکو بونس لیکو آغا اٹومیٹیکلی جمع کی دا دی دا پیسی افغانی دی ڈالر دی گلداری دی چھے دی نو دل تاسو آ کرنسی انتخاب که مثال ڈالر دی انگلیش یونیٹڈ کینڈم والا پیسی دی ایرو دی یا فر اگزیمپل چینز دی یا فرنچ کمی پیسی دی او کچیر تا مونگا دسی ہوئیو چی دا افغانی دی نو دلتا افغانی خبر نشتا نا افغانی دا پار تا سو کنٹرول فائنل تراشی او دا دی کنٹرول فائنل نورس تا براشی تا سی ریجن تا ریجن کی بای ایڈیشنل سیٹنگ تراشی کرنسی تا براشی او دا دی ڈالر پزیب ہوئی کہ اے فیس دابو کی کدا بھونگی وس کا افغانی دی پکاری نو دیس کی افغانی بئی خودی نہ راولی مات افغانی یو زر بر افائل ز سیف کم بڑی سٹاپ بانی
وربوك وان پنام یا وربوك وان اشتدی دا سیدو پنام بیسیب کم کلوز بیکم دوباره چکل ایکسل پروگرام منگا خلاصو نو تغی ایکسل پروگرام کی کتا دا افغانه پیسی غوار نو افغانه والا پیسی اشت اشتا منگ سر افغانه پیسی گنا دا افغانه دی دام افغانه دی نو راش سلکتی که افغانه دا افغانی دی نو راش دا سلک کئی دام افغانی نو دیس کئی دی تا تا پدیزی کی فارمیٹ در کئی دا پیسو دو پارا فارمیٹ چستا دا کرنسی با پا کم شکل باند رازی بیر آگی نو رس تا منگ سر پرسنٹیج دی دا گا پرسنٹیج دیر زوری دی زبتا اس تبدیل کی پریکٹیکل اگزامپل در کرو کچھ تا مثال یو امپلائی اس منگ سر راگے او آگا امپلائی سنگی داغا ٹکس ٹکس وی پرسنٹیج دن منگ ٹکس کٹ کو ٹکس پرسنٹیج ٹوٹل ٹکس سنے کی دیش گوری سمپل ددن کو بتا سے ٹکس کٹ کا وہی صحیح رہا خبر ہے دادا چھ سو فیصد ٹکس پکٹ کو او دو سو فیصد سو روپئے کی مثال کسی بولی کم دو فیصد نو دی سر کتے دے فیصد علامہ والی دی پسلو کی ضرب ور کے رہتا دو پسلو کی دو سو خو پرسنٹیج را وستل دی سر دس بکوئے چھ تاسو با راشی پر پرسنٹیج با اول ٹک کی دا سلو نبن سلی کڑی بھی اس کے دو ولی کے نبیہ با دو سو کی ضرب سلو کی ضرب نوار دری سوا پرسنٹیج علامہ با دی سر پخپل رازی اس خبر دانا چی دا کسی ضرب کما ایک ولی کما مطلب دا سو روپی کی دو پرسنٹا نو ٹوٹل روالی دا ضرب کی تاسی پلے دو کی ضرب کئی او برتی تقسیم پسو کئی سلو کی نگوری دو کی مزرب کرو زکر دو پیسر دا ٹیکس کٹ کو او برتم تقسیم پسو زکر کرو جی دا پرسنٹیج دا سو نہ کٹ کی سلو نو دی غصی پر اشار اتیا روپے منترا کئی کرو چی تو یو عدد دل تا پرسنٹیج تا کنورٹ کی نو دا دو مانا بینے ورکی دا سپر اشار دو مانا ورکی دا عدد چیری کلی چی تو دا پرسنٹیج علامہ دی سر راولی نو دی دلتا دوخ کاری خوکا اصلاً دی اصلی شکل زو گورم پدیز کی دا جنرل کما نو دا سپر اشار سپر دوا زکر دا پرسنٹیج تا کنورٹ شوئے دی نو دی دی پارا چی دی اصلی قیمت ضرور باسم دا سلونا نو دا وہ بیت ضرب سوکو منگا ضرب بی ضرب سل نو بے با دی منگتا جواب سی رہا کی چھ دو پیسے دا ٹکس کتا کٹ کے نو سو روپے با دنا کٹ کے دنا بتا آتیا روپے کٹ کے تاش مطلب بانے والا رس دے گورے دا محصفہ کتا سیدنشی پروانے کیز صرف دے پرسنٹیج درہ وستو لوگا والا خبر رکھو که منگ چی تا دو پیسی دا ٹکس کٹ کو او دی سر منگ دا پرسنٹیج علامہ راوز دی نو دا دو پیسی دا دلتا چیری دا سپر آشار سپر دو مانا دا زکا دی سر پرسنٹیج را گلے دی نو که دقوانی چی دی اصلی قیمت روزی نو دی دی پار بلسی کوئی چی دوا که چی دا پرسنٹیج علامی بے بدا ماسی بدا سی کو دوا سرول دا پیسی ضربی پرسنٹیج تقسیم سل او ضربی بی تسو ضربی بی تسل زکر پیسی پسلو کی کڑکو کنا منگا نو بی دے ضربی سل نو سو روپے بدن کڑکی گی پسلو کی بدن دو روپے مطلب کڑتا پسلو کی بدن دو پیسا دا پیسی دنا کڑکی گی یعنی پسلو پرسنٹیجو کی بدن دو پیسا دا کڑکی گی کدا مثال اس لس پرسنٹیشی نو چلور سوا کدا فر ایگزامپل منگ سرا سل پرسنٹ شی نو بیا سو روپے کٹ کی سلو روپے نو دل تا سی پرسنٹیج علامہ چ کلم را والے
نو دی پرسنٹیج کی دی تقسیم سنو نو رست بزر بی بی تا پسو کی کو منگا زر بی بی تا پسلی کی کو نو بیا ومنگ تا دت نو بیا تاستا کنٹرول دی کئی امدا پرمولا با تقسیم شی او دی هر یو کی برازی نو که هر یو امپلائیز رازی او اغا نمان ٹیکس کٹ کو مثال اسرار راگ لو اغا ٹیچر دی منگ سرا دی دا سیلری دا دی فر ایگزامپل بونس دی سو پرسنٹ ٹیکس ٹکٹ کوئی شل پرسنٹا نو دی با ات سو روپے دا دنا ٹیکس کٹ کی زما مقصد پر ٹیکس کے نو زما مقصد پر پرسنٹیج علامی را وستلو کیو پرسنٹیج علامہ چکرم تا سرا والی نو دس با کوئی چ اول با پرسنٹیج علامہ بانے کلک کوئی بے بتا سی عدد پکیلی کتا سو اول عدد دونی کلو اس پرسنٹیج علامہ مارا وستی دا مثال گوری در آزم دی دی پرسنٹیج علامہ جنرل علامہ ختمہ مکڑلا اس کے زولی کم شلو نو دلتا دا پیسی تا سو گوری دا سو روپے شوی دا اتیاز روپے شوی از ما طولی چلور زر روپے دی دا وجہ دا چی دلتا خبر ما بیتا پس سلو کی ضرب ور کرے سلو کی ضرب نو کتا مثال پرسنٹیج علامہ نرہ والی نو بے بس سلو کی ضرب نو ورکے بے بستا جواب صحیح خو کچی رتا دا پرسنٹیج علامہ را والی نو عدد نمخ کی با تا پرسنٹیج علامہ را والی چاگا بیتا پس سلو کی ضرب نشی نو اس کے طوری کی مثال دا نو اس جواب سی نرازی اس با دیر پارا سکے دا با سر بے بی تبسو کی سلو کی نو بے با اصلا جواب زمان سنگی آ جواب زمان سنگی نو پرسنٹیج را وستولو دا پارا با اول پرسنٹیج او رست دا پرسنٹیج نا با بید چی کو منگا عدد دیو خلاص دا یاد کئی کدا ما سبم ازدنش دا رست بیا خبری دیو رست بیا علاش یو دلتا سپرائیٹ کاما دا فارمیٹ ویدھ 1000 سپرائٹر کرچی یو عدد زرو ترسی گی نو آغا که خیرو که در ریزی در لحاظ جدا کی گی دری دری عدد جدا کی گی اول یو عددی بیا روز تا دیسی دعا و دری دا سی تیار دلتا شتا دیر پیسو فارمیٹ سر اخپل رازی گوره که تاسو دلتا دا لکنی نا دا پیسو فارمیٹ ختم کئی نو بیا جداوالیم ختم زمنا دا جداوالی راوالا نو کسی پا دی کامل سٹیل بانے کلک کمم نو تاسی ہو گوری عددون جدا کری مونگ سر نو دل دا ایک سنکی ضروری خبر دارا زکر دا خو مونگ دی اکاونٹنگ محاسبی دا پارا دا کلکولیشن دا پارا استعمالو نو دل دا با مونگ محاسبی تا گورو چی زمونگا محاسبا باید دیوازی دانی چی محاسبا شیوی پاگی کی باید رولز پاگی کی باید آغا کم شین چی دا محاسبی مربوط دی آغا طول باید پا دیکی ہوشی نو دا کاما هم استعمالی گی کده پیسو پارمیٹ وی کنه بل دا دو سپرونا دا کتا سیگوری محاسبه کی دا رازی اکاونٹنگ کی رولز دا دی چکل تا سیو عدد لی کئی مثال کلس لی کئیم نو سپ دا بکی ری دو سپر بک دیو دا رولز دی دا دا ریزی دی لحاظ دا رولز دی یا دا محاسبی دی لحاظ رولز دی نو دا دو سپرونه که تا نو غواری نو بیا دا دیکریز که ختمه که او که تا غواری دا دا سر اخپل رازی دی دا دا پارمیت سر اخپل رازی دا سپرونه خو کدنی پکار بیا لری که و کدنی پکاری بیا راوالا که دیر دی پکاری دیر راوالا خو دیر سکنه راوالی انلی سوله نی راوالی منگ سر دو سپرا پخپل رازی که تیرام نوالی پخپل دی آتومیڈیکلی رازی منگ سر تصدیق زبان پوش ہوئی بیر دی پا داخل کی اپشنی دی لکا جنرل نمبر کرنسی کاؤنٹنگ ڈیٹ جنرل نا مطلب داری چھ دی تا یو قسم پارمیٹ ہم نے پکار دے پیس ہوتا نورا شیرا سیلیکشن میں چاہیز تے رہی جنرل بانے کلک کی یو قسم پارمیٹ بم نبا نا پیسو پارمیٹ ہوئی نبا کاما بھی نبا سپرو نہیں سادہ عدد بارا جی نمبر مینس نمبر کی دا اصول دی چاہ دو سپرہ بارا جی او دیکھ یو کرنسی دا او بل اکاونٹنگ دیا پا دی لکھ خزان پوئے کئی عام طور سر کچی تا منگا دا پیسو والا خبر ہے کو نو تا استماع کو پا تعریف کیوئی لیو چی کلکولیشن او اکاونٹنگ دا دوڑا فرق صرف دا دی چھو رولز کی فرق دی دا اکاونٹنگ محاسبہ کی دا رولز دی اکاونٹنگ محاسبہ کی دا رولز دی کتا چی تا اکاونٹنگ انتخاب کی نو دا دی پیسو دا پارمیٹ پا دا پیسو نا لڑی لکل کی سنگ پسنگ بسر نہیں دا رولز پکی یو رولز داری یو رولز پکی بل داری کہ مثال دی نفر تا منگ پیسی ورکو پیڈ
او داغین ورسته چه مولیکولو ان پیوډ دا مولیکول اوس په تاسو د ان پیډ کولی کې ایکوال د ټوټل نه بتا سی ماینس کی دا پیډ پیسې ګوري د ټوټل نه بتا سی ماینس کی دا ټیکس ا د ټیکس نه ماینس کی چی द टोटल नंबर माइनस को टैक्स का सलूर जो रुपये नाते सौ रुपये बैठ तेरे कर शिगा आगे तेरे कर शुए अब ये आगे पैसे चमंग दे एम्प्लाई तो और कड़ी दी आगे पैसे हम तेरे कर का पेड़ पैसे बहुम तेरे कर न अन पेड़ न मतलब तो ये बाकी पमंग बारे दरीज़र और दो सौ रुपये दे खाले चिता कि मिसाल पड़े वर पदी की जरूरत होगी कि मुझे दरीज़र रुपये और तमाव वर्क कर दें न बाकी दो सौ रुपये पादिश पमंगा दो सौ रुपये पादिश होगा ना जो खबर पे अकाउंटिंग माने कुमा अकाउंटिंग मासिबा की द रूल्स थी कि चेत मिसाल मंगदा मासिबा कड़ी हुई यो कार वेदारे छि पैसो परमिट पद दी पैसो न लरी निकल की जे दोयम कारदारे कदी त ज सिलेक्शन वाले पर अनपेड के दा अकाउंटिंग इंतखाब कमा न क चेत दी मिसाल द मान जेत रुपए वाली सलूर जरा 500 रुपए वाखस्तली नोजल त छेशो जमन कर्जदार शु गना कर्जदार शुजमन करा नो प अनपेड की दपस 150 रुपए खुदल तगोरी दसी नहीं निकल छु छ माइनस 150 दी खौस की नि और द अकाउंटिंग रूल सुंदारी छ बाय कम कर्जा दा का प मंग बाने दा जमंग पचा बांधे दा आ बाय पछि क्यों नि उलशी आ बाय खौस क्यों नि उलशी मिसाल दन ज 2000 रुपए आलम न दरा 2000 रुपए मा कर्ज वास्ते कर न दा ब जबरल तपछि की सारो मा خاوس کې به سارو که زدا ځان په ستل ته رسوم چې یاره دنه د ما 2000 روپیه غیست نه به قوس کې نسمه اکاونټینګ د لحاظ او کده ته زه 2000 روپیه قرض ورکوم نو د په سیبم زدل ته دی په سکه کې نسمه خاوس کې به نسمه نو اکاونټینګ کې دا خبره او کله دی دا ټیپ مثال منګه کرنسی والو کرنسی کې بیا دا خبره چې یو هو د پیسو پرمټ تدې سره څنګه پسنګي او دویمه خبره بدای چې هغه کې به چیرې کې دی माइनस बलिक माइनस नो द करेंसी ने खतरे के दारे चिमुंगा पदे की छे इस्तेमाल को पदे के अकाउंटिंग तरीके इस्तेमाल को पसियाद करेंसी मतलब बने पुश है ताश दे द्वारो बल बल खबर अप की द शॉर्ट डेट और लॉन्ग डेट द जो मदीना पर तब कम तारीख पने मुंगा पैसे वर्को नुदल तब डेट वाली कुछ बकम डेट आ डेट बबदी के मासरा मौजूद भी आरे डेट बने चुता स्पेसि और कोई खुदल तब डेट रा वस्तल को रही दिस तारीख मंगल के द्वारा आओ अतलस ताकि सम तारीख तबिल की ये शार्ट डेट तो मॉडल डेट हो तो ही शार्ट दल तो कोई पक्का डेट इंतजाम हम दे शिकल द डेट लिख रहे दी तो शॉर्ट डेट वही लॉन्ग डेट दी तो वही छी की बदो मैश दी दौरे जुनूमी दक्षिण बबकी दी की बदो मैश दी और दौरे से नुम्बर आज मॉन्डे जनवरी फर्स्ट 2023 का शॉर्ट डेट वाले पदी की वो खबर है नहीं तो लॉन्ग डेट की बदा खबर आई छोरजी और द मैश दुनुम्बब की हमा खा او دا امپلائی منگوی چی دا امپلائی چی کم منگ سر دی پس ٹیم کی جاب منگ سر کئی ٹائم نو ٹائم کی من دا خبرش تا دی ٹائم کی من دا خبر دا کہ مثال منگ دی تا ٹائم رسو سالور بجی یا سہارت بجی دی منگ سر جاب شروع کی گی نو دی تا شار ٹائم وی کرزو پا دی ٹائم مانے کلک کمم نو دی سر بیاغا سیکنڈ او ٹائم او منٹس او ہر دا ټول یو ځای چې دی تبه لانګ ټایم ویل کیږي نو تاسو ته وایي کنه په کوم شکل باندې تاسو سره ټایم په کار نه بیل ته ټایم انتخاب کی چې دی هغه غټ ټایم او وګ ټایم تاسو ته راغی پرسنټیج می تاسو ته دلته مخامخ ویل بیل ته ضرورت نشته یا هغه سې کې پرسنټیج باندې کلک کوونه او یا دلته کلک کوونه دا دواړه یو خبره فریکشن اختصار ته وایي تاسو اختصار پیژنئ کنه
لکه زه لیکم یو پر پنځه دلته یو پر پنځه داسې لیکل کېږي. اصلاً اکسل کې خو هغه ابجیکټ نشته چې موږ یو پر پنځه ولیکو، خو دلته به یې په دې شکل لیکو. که زه دا انټر کوم دې یو پر پنځه نه بل څه جوړ کړي، زه وایم نه باید دې په دې ساحه کې سلیکشن وکړه، په دې ساحه کې باید اختصار هم وکړي او هغه لیکنه هم د اختصار په شکل ولیکي. فریکشن انتخاب کا اوس ګوره یو پر پنځه، او که زه ولیکم دوه پر لس صحیح شو که نه؟ نه زه لیکم یو پر درې، یو پر دوه، یو پر لس، نو دوی اټومیټیکلی انحصار هم کولی شي او د هغې نه علاوه چې کوم دی دوی هغه عدد هم چې دی په هماغې شکل څه ورته وایي دیته پښتو کې موږ اکثره ټایم داسې لیکو که نه؟ اکثره ټایم داسې موږ ولیکو، داسې ولیکو موږ یو پر چھ فائیو دیتا سوئی نو دیتا یو پر پنځه خو وای نو می چھ شو کسر دے او دا بے منگا سکو چھ دا دی اگر ریزلٹ منگ رو باسو لکا بازی آدھا دنیا اگر دا کی گیم نو آگی تا بے سوئی دا ہونے کی یہ وہ کم چھ من کو لگا دو پر لس دا کی یہ کم دی دا سوئے ساری نو دل دے اما خبر ہے سو شو تا سی نو دا لکھنی دے پار بتا سو بیا فریکشن ضروری انتخاب ہوئے بل پرے کی دی سائنٹیفک سائنٹیفک دی توی دی تا پاورم ویل کی او دا مونږه کل په توان چې دی ته مونږ وایو. لکه فار اگزامپل تاسو ولیکئ 2000، نو 2000 دپاره قاعده څنګه نیسو اوس مونږه دی؟ که ته مثال دلته دا ایکسپوننت ته بدل سینټیفیک ته بدل کی نو 2 × 3 مطلب دی اصلي دا دی ځکه چې دوا او هغې ته درې صفر کېږي نو تاسو ته به چې کوم دی خپل عدد پوره کړي. نو دیس کې دوا او چې درې صفر کېږي نو هماغه خبره ده. نو دا دې وجنه مونږه کنورټ کوو دې ته. نو دا دې ځینې تاسو کنورټ کولی شئ سینډبی. او دی ټیکس ته مطلب دا دی لکه دې کې ګورئ که تاسو مثال د ټلیفون شمیره ولیکئ صفر اتاویا دا ده دا صفر دی خوا دی نو د اکسل کې صفر دی خوا څه معنی نه لري، هغه حتمي یې خبره زویم نه باید حتمي ولیکل شي دا صفر. نو ته به راشي دې ټیکس ته خو صفر ولیکه انټر یا صفر اتاویا دا وغیرہ شمیره ولیکه. نو دا سیل چې دی دا دی کې اوس ټیکس مونږ لیکلی شو نمبر پکې نه شو لیکلی ځکه هلته موږ انتخاب دي څه کړی دی او که جنرلي نو بیا ټیکس او نمبر لیکل کېږي خو دلته صفر بیا دی خوا نه لیکل کېږي ځکه چې هغه د صفر دی خوا څه معنا نه لري او اکسل کې خو دلته محاسبي کېږي نو ځکه فرق دار ګوره که دا صفر ولیکل شي نو صفر خو جمع کېږي نه که نه که دا که نور ټو ټیکس کو مونږ او بیا زه صفر ولیکم دا ولیکم دا اوس ټیکس شو ټیکس دا جمع کیږي نه اسے پر لکھ لیتی تو رس دے مقصد بانے او نمبر خود سی چاگا مستولی کی سپر آتا ہویا نو دا دی اکسل خود دا نی پی جنی جدا دے ٹیلی پونش میرے تاو لی کرے دی ہوئی جدا خود تا نمبر لی کرے دے دا بتا یو سر جمع کی نو دا سپر تیلی لی کی دا سپر خودی خود جلی دا سمانا خونو لی رے کر نو زکر دے چلی آگا صحیح رب دا اصلا نا دیکھیں نمبرز ہو نو نیکس کلاس کے میں انشاءاللہ زتا اس طبیعہ دنورے خبریں ہوگا بس دیں پریکٹس ہو گئے ہاں